زمغه یو وزیر د جماعت اسلامي عنایت الله خان سیب د دیر ده تاسو ښه پیژنئ هغه پر زیات وزیر شو پاک سړی دی نیک سړی دی زما د قرآن شاګرد دی ډېر نیک سړی پاکیزه انسان چې ګورئ متقي انسان چې ګورئ زما په شاګرد دی ملګری مې هم دی د قرآن ترجمې رانه کړې ده مکمل قرآن زما نه ویلی دی زما سند به همدغه سره وڅرئ نو چې کله د بلدیاتو وزیر شو نو په دې پېښور کې بی شماره مزدوران را ووتل بهر ته او کارونه شروع کړو څوک اوبه ورکوي یو څوک بوټي سنبالي یو څوک څه ما ورته وی نعمت الله خانه دومره خلک دې واغسته بلد به نه یې پته به درتلی دومره پیسې به درکړم ځان را وړي هغه وی یو نو مزدور مې هم نه دی اخیستی نه وی دا ټول د افسرانو په کورونو کې دن نه وو د هغه ځای نه مې راویسته په کار مې ولګول داسې دا دیانتدار خلک دا کارونه کوي په خپله چې څوک غل نه وي داغه په مخ کې څوک غلا بیا نشي کولی